سلامونه وخت مو په خیر. دا شمشاد دی او تاسو د دوه بجو خبري ټولګه ګورئ. نن یک شنبه د غبرګولیا جوزا 15 او د جون 15 نیټه ده. په دې خبري ټولګه کې مو د هواد سیمه او نړۍ له مهمو مسایلو خبرو. خو په پیل کې د مهمو خبرونو سرټکی. د پیښو پر وړاندې د مبارزې وزارت یې د مهار کېدو خبره کوي. د نورستان او کونړ په ځنګلونو کې اور ډېره سیمه سوځولې. سخت دریځو ډلو افغانستان کې خوندیتوب موندلی. د ملګرو ملتونو راپور وایي القاعده ته اوس مهال ښه فرصت پیدا شوی. او فرانسه نور د اوکراین او روسیې په جګړه کې د چا طرف نه نیسي. او سم بشپړ خبرونه زه یاسمین صافیم. د کابل په ګلدرې ولسوالۍ کې لسګونه میله وسلې او مهمات نیول شوي. د کابل امنیه قمندانۍ وایي د ګلدرې ولسوالۍ په داري سیمه کې ځانګړي عملیات کړي وو چې په ترڅ کې دغه مهمات او وسلې نیول شوي دي. په نیول شویو مهماتو او تجهیزاتو کې 120 عدد هاوان مرمۍ، 250 داشکي مرمۍ، بکسې او یو شمېر نور تجهیزات شامل دي. د اسلامي امارت ځواکونو له تېرو څو میاشتو راهیسې دغه چانیز عملیات پیل کړي چې د هېواد په بېلابېلو سیمو کې یې سلګونه زره مهمات او وسلې نیولې دي. د نورستان او کونړ په ځنګلونو کې لګیدلي اورونه په بشپړ ډول مهار شوي. طبي پیښو ته د رسیدو په چارو کې دولت وزارت وایي د ځینو رسنیو هغه ادعاوې رد کړي چې اوس هم د نورستان او کونړ په ځنګلونو کې اور لګیدلی دی. او دغه وزارت چارواکي وایي د طبي پیښو پر وړاندې د چمتووالي وزارت، اطفایي او د سیمې اوسیدونکو هڅې د دې لامل شوې چې اور په بشپړ ډول کنټرول شي. ویل کېږي د دغه وزارت مرستیال له یوه لوړ پوړي پلاوي د اور لګیدنې ځای ته هم سفر کړی او هر څه له نږدې څاري. طبي خو ته د رسیدو په چارو کې د دولت وزارت دغه څرګندونې داسې مهال کې کوي چې اوس هم داسې راپورونه شته چې په کونړ او نورستان کې دغه ځنګلي اورونه نه دي مړه شوي. افغانستان کې د ټولو اقلیتونو مذهبي او مدني حقونه خوندي دي. د اسلامي امارت ویان زبیح الله مجاهد پر خپله ټویټر پاڼه د امریکا بهرنیو چارو وزیر هغه ادعا رد کړي چې ګواکې افغانستان کې د مذهبي خپلواکۍ نشته. زبیح الله مجاهد لیکلي په دې تړاو د امریکا د بهرنیو چارو وزارت راپور نیمګړی او په ناسمو معلوماتو ولاړ دی. مجاهد زیاته کړي چې ټول اهل سنت، اهل تشیع، سکه او اهل هنود هیوادوال په آزاد ډول خپلې مذهبي چارې ترسره کوي. د اسلامي امارت ویان د امریکا د بهرنیو چارو وزارت راپور په بشپړ ډول ردوي. نړیوال بانک د افغانستان لپاره نږدې 700 میلیونه ډالر تصویب کړل. دغه پیسې چې نړیوال بانک کې د افغانستان پراختیايي صندوق څخه ځانګړي شوي په روغتیا، خوراکي توکو او کاري فرصتونو برخو کې لګول کېږي. د نړیوال بانک مسؤلین وایي چې یادې پیسې به تر څارنې لاندې پرته د طالبانو له لاسرسي د ملګرو ملتونو ادارو او نورو غیر دولتي بنسټونو لخوا ولګول شي. د افغانستان روان بشري او اقتصادي وضعیت د مهار په موخه د نړیوال بانک او همدې بانک د افغانستان پراختیايي صندوق اداري کمیټې 393 میلیونه ډالر تصویب کړي چې ټولې پیسې به یاد صندوق څخه ورکول کېږي. دغه پیسې چې د روغتیايي خدمتونو، اړینو خوراکي توکو او کاري فرصتونو برخو کې پر لوی پروژو لګول کېږي، موخه یې دا ده چې ښځې او نجونې هم ترې برخمنې شي. نړیوال بانک په دې اړه خبر پاڼه کې ویلي چې دا پیسې به له افغان بزګرانو سره د کرنیزو محصولاتو په تولید او د خوراکي توکو د خوندیتوب برخو کې مرستې وکړي. د خوړو برخه کې به دا پروژه د اړمنو ماشومانو، معلولینو، دوامدار ناروغانو او هغو ښځو لپاره مرستې وکړي چې د کورنیو سرپرستی ورپه غاړه ده. یادو ښځو ته به د کرنې لپاره تخنیکي وسایل، تخم او اړینه روزنه ورکول کېږي. د کرنې او روزنې برخه کې به 1500 ښځې وروزل شي. نړیوال بانک افغانستان کې د خوړو برخې لپاره ټول 195 میلیونه ډالر ځانګړي کړي چې په دوو پړاوونو کې به ورکړل شي. د کاری فرصتونو برخه کې ټاکل شوی چې 6.5 زره ټولنو کې د 1 میلیون کورنیو لپاره کاری فرصتونه او د پیسو ګټلو زمینه مساعده شي. د برخې ته 215 میلیون ډالر ځانګړي شوي چې په دوو پړاوونو کې ورکول کېږي. په کابل، بامیان، کندهار، کندوز، خوست، جلال آباد او مزار شریف ښارونو کې به 9.3 میلیونه کسانو ته د پاک اوبو، پاکوالي او سړکونو بیا رغولو برخه کې اړین خدمات وړاندې شي. په دې برخه کې به ښځې او د معلولیت لرونکو کسانو لپاره ځانګړې همکاري موجوده وي.
د روغتیایي خدمتونو په برخه کې په پلان کې ده چې په 2300 روغتیایي مرکزونو کې د روغتیا، تغذیه او کرونا په برخو کې اړینې پروژې پلي شي چې د نړیوال او داخلي ادارو لخوا به ترسره کیږي. د دې برخې لپاره ټول ټال 333 میلیونه ډالر ځانګړي شوي دي چې په دوو پړاوونو کې به ورکول کیږي. د دغو پروژو په لړ کې به 2 میلیونه ماشومانو ته بشپړ واکسینونه ورکول شي، 1.2 میلیونه میندو ته به د زیږون خدمتونه وړاندې شي، او په ټولنو او روغتیایي مرکزونو کې به د تغذیې کچه لوړه شي. دغه پروژې به په ټوله کې روغتیایي نظام پیاوړی کړي او د ساري ناروغیو برخه کې به د مخنیوي ظرفیت لوړ کړي. دا چې دا پیسې د افغانستان پراختیایي صندوق څخه ورکول کیږي، په پام کې ده چې د دې صندوق مرسته کوونکو هیوادونو ته به فرصت ورکړل شي تر څو د یادو پروژو د تطبیق څخه څارنه وکړي. په یاده څارنه کې به نه یوازې د ښځو ګډون څارل کیږي، بلکې خپلواکو څارونکو ته به هم د څارنې اجازه ورکول کیږي تر څو ډاډ ورکړل شي چې د پروژو موخه ترلاسه شوې او که نه. القاعده ډلې په افغانستان کې خوندي ځای موندلې دی. د ملګرو ملتونو د متخصصینو تازه راپور وایي القاعده چې ونړیواله ډله ده په دې وروستیو کې په افغانستان کې د ځان لپاره خوندي پټنځای موندلی دی. د ملګرو ملتونو دغه راپور وایي د اسلامي امارت له واکمنېدو وروسته په افغانستان کې د سختریزو ډلو لپاره د خوندیتوب ښه فرصت پیدا شوی دی. اخوا اسلامي امارت بیا څو ځل دغه ادعاوې رد کړې او زیاته کړې ده چې هیچ چاته اجازه نه ورکوي چې له افغان خاورې د چا په زیان ګټه پورته شي. بل لور ته ملګرو ملتونو خپل تازه راپور کې افغانستان روان وضعیت تیاره او ګونګ بللی دی. د خوړو نړیوال پروګرام له 3 میلیون افغانانو سره مرسته کړې. د ملګرو ملتونو د خوړو نړیوال پروګرام وایي سږ کال یې په افغانستان کې له 3 میلیونو نجونو، هلکانو، ښځو او سړیو سره همکاري کړې ده. د خوړو دغه پروګرام وایي یاد مرسته یې د اقتصادي ناورین په دورشل کې له افغانانو سره کړې ده. دغه مرستې او ملاتړ داسې مهال کې کیږي چې ملګرو ملتونو په افغانستان کې سږ کال 19 میلیونه کسان له لوږې او قحطۍ سره مخ ګڼلي دي. د خوړو نړیوال پروګرام وایي دغه 3 میلیونه کسان له سیهی خوړو برخمن نه دي او نور ملاتړ ته هم اړتیا لري. پاکستان ته د افغانستان له لورې صادرات سوچند زیات شوي. په وروستیو څو میاشتو کې د پاکستان له لورې واردات کم شوي، خو په دې وروستیو کې د افغانستان له لورې دغه هیواد ته صادرات ورځ تر بلې زیاتېږي. پاکستاني چارواکو هم منلي چې افغانستان ته یې صادرات راکم شوي او پر ځای یې د افغانستان له لورې وارداتو کې سوچند زیاتوالی راغلی. تیر کال د پاکستان له لورې افغانستان ته د وارداتو کچه 900 میلیونه ډالره وه چې سږ کال یې 200 میلیون ډالرو ته راټیټه شوې ده. بل لور ته بیا د افغانستان له لورې دغه صادرات 5.5 میلیون ډالر وو چې اوس 2.5 میلیونه ډالرو ته پورته شوی ده. یونیسف افغانستان کې د خوارځواکو ماشومانو او د بېوزلۍ په زیاتېدو اندېښنه ښودلی. یونیسف په یوه تازه راپور کې ویلي چې افغانستان کې د خوارځواکو ماشومانو شمیره ورځ تر بلې په زیاتېدو ده. د ملګرو ملتونو دغه ادارې د خوارځواکۍ د زیاتوالي اصلي لامل بد اقتصادي وضعیت، بیکاري او وچکالي بللې. د روغتیا وزارت هم مني چې د تیر کال په پرتله د خوارځواکو ماشومانو په شمیر کې په بېساري توګه زیاتوالی راغلی دی. یونیسف په یوه راپور کې د افغانستان په اوسني اقتصادي وضعیت اندېښنه ښودلې او د روان بر اقتصادي وضعیت او بیکارۍ اکثریت قربانیان افغان ماشومان بللي چې کورنۍ د خوراکي توکو د پېر توان نه لري. که څه هم د ملګرو ملتونو اړوند ادارو په دې وروستیو کې له بېوزلو افغانانو سره د مرستو لړۍ چټکه کړې، خو یونیسف بیا هم د خوارځواکو ماشومانو د زیاتوالي اصلي لامل بېوزلي، بیکاري او وچکالي ښودلې ده. سکال تمن کې چې له 1.1 میلیون زیات ماشومان له شدید خوارځواکۍ سره مخ شي چې د شدید و ضایع کېدو په نوم هم یادیږي. دغه شمیر د 2013 کال په پرتله 2 برابره زیات دی، خو تیر کال له 1 میلیون کم و. د ملګرو ملتونو پراختیایي پروګرام د افغانانو اقتصاد له سقوط سره مخ بللی او ویلي دي چې د وزګارتیا، فقر او توکو د نرخونو لوړېدو له امله به د فقر او لوږې کچه لوړه شي. تیر کال 8.5 میلیونه نفوس یوازې نیمایی د بېوزلۍ تر کرښې لاندې ژوند کولو، خو دا چې اقتصاد له دوامداره سقوط سره مخ دی او د توکو بیې لوړیږي، سږ کال به دغه شمیر نور هم زیات شي او د 2022 کال تر وروستیو به د بېوزلو شمیر 90% ته پورته شي. روغتیا وزارت هم دغه ستونزه مني او وایي د روان کال د پیل راهیسې تر دې دمله 1.5 سوه زره زیات ماشومان په خوارځواکۍ اخته شوي او د تیر کال په پرتله 1 میلیون زیاتوالی پکې راغلی دی. از شروع سال 2022 تا فیران بالاتر از 759 هزار طفل مصاب به سوی تغذیه شدند، که از جمله
183,000 به سوی تغذیه حاد شدید و در حدود 573,000 هم به سوی تغذیه حاد متوسط مصاب شد. از آمار سال گذشته تا فعلا بالاتر از 1,000,000 طفل مصاب به سوی تغذیه حاد شدید داریم و بالاتر از 2.8 میلیون هم طفلایی داریم که اونا به سوی تغذیه حاد متوسط مصاب هستند. افغانستان کې د یونیسف د خوراکي توکو د پروګرام مشر بیا په دې خوښي ښودلې چې اوس کولای شي بېله کومې امنیتي ستونزې د هېواد هرې سیمې ته لاړ شي او اوس مهال یې تازه په لرو پرتو سیمو کې له زر زیات د خوارځواکۍ د درملنې سایټونه خلاص کړي چې خلک اړ نه دي خوارځواک ماشومان ښارونو ته یوسي. اوس هم د بحث لپاره راسره عبدالجبار صافی د سکایپ له لارې راسره په اړیکه کې دی چې د قانون او پټرولیم وزارت په وروستیو ویناو ته چې په عوایدو کې زیاتوالی راغلی په دې تړاو به ورسره بحث وکړو. صافی صاحب په خیر راغلی، وخت مو په خیر. مننه خورجانې صافی صاحب، تاسو محترم اوریدونکو ټولو ته سلامونه احترامات وړاندې کوم. مننه صافی صاحب، په دې تړاو کې راته وایي چې د قانون او پټرولیم وزارت او همدارنګ اسلامي امارت له لوري ویل شوي چې په عوایدو کې زیاتوالی راغلی، دغه زیاتوالی یا د اسلامي امارت لپاره څومره لاسته راوړنې ګڼلی کېږي او څومره ګټوره ده؟ ګورې که مونږ اول دې ته راشو چې افغانستان اقتصادي برخې ته وګورو، خصوصا دغه معدنو ته وګورو چې په افغانستان کې د مادنو ډیر غټ طبي زیرمې دي چې هغه الله جلاله ټولو افغانانو ته ورکړي او د ملک ته وربخلي دي. کنړۍ سره مقایسه کو چې نړۍ په تیلو باندې تکیه کوي او که افغانستان خصوصا مادن چې خدای پاک ورکړي او دا استخراج شو په ده باندې کار وشي، نو په ده باندې تکیه کولی شو، اقتصادي ډیر مشکلات پرې حل کولی شو، یو ښه مملکت پرې جوړولی شو. بالکل د امارت اسلامي د حکومت د راتګ سره لکه مخکې چې په تیر حکومتونو کې زیات مشکلات او قراردادونه او کرپشن بیا امنی و هغه مادن ته به څوک نشي تللی او دلته به په افغانستان کې خلکو سرمایه گذاري کوله، نشو کولی چې منظم قراردادونه واخلي. د امارت اسلامي حکومت د راتګ سره هر سړی کولی شي هر مادن ته لاړ شي، که خارجین دي او که داخلین دي. نو دوی اته میاشتې ویلې چې په اته میاشتې کې تقریبا 10 میلیارد عواید دوی راټول کړي چې هغه د حکومت خزانو ته تسلیم کړي دي. خو زه فکر کوم چې دا به اته میاشتې نه وي، ځکه اول دوه درې څلور میاشتې کې دا دومره اساسي کار نه و شوی. څلور میاشتې نه وروسته مادن کې خلکو سرمایه ګذاري مو کړله او قراردادونه مو شل، نو دا به انشاءالله د 15 شپږ څلور میاشتو اوسي چې ډېر ښه لاسته راوړنه او عواید لرو په افغانستان په مادنه کې. بله، تازه د کانو پټرولیم وزارت ویلي چې د جوزا له 15 تر 19 پورې 3,500,000,000 افغانۍ ترلاسه کړي، دغه وای څومره مثبت تمامېدلی شي که به دې تړاو وایي؟ ګوري ټول زمونږ لکه څنګه بیا زه باید د لږ تاریخ باندې خبرې وکړو، تېر حکومت باندې خبرې وکړو چې زمونږ دواړه لاسونه د خارجي کومکونو او په هغوی باندې یخي وو. کچیرته دغسې په مادنو کې، په ګمرکاتو کې، په صنعت تولید سرمایه ګذاری کې شروالۍ هغه سکتوري ریاستونه وزارتونه چې دي او خصوصا چې هغه په عوایدو باندې ولاړ دي عواید کوي، که دا منظم دغسې راټول شي نو دا زموږ په ټول اقتصاد کې یو مثبت تاثیر کوي چې د افغانۍ قیمت به ساتل شوی اوسي او زموږ ملت به د سوال او د خیرات نه خلاصیږي. او خصوصا په دغه برخه کې چې څومره په مادنو کې سرمایه ګذاري کېږي، په صنعت کې سرمایه ګذاري کېږي، په تجارت په هر برخه کې سرمایه ګذاري کېږي، هغومره د خلکو لپاره د کار زمینه برابرېږي، هغومره زمونږ ولس چې دی هغه مطمئن کېږي که نن ماته لپاره کار نه وي سبا ما لپاره کار پیدا کېږي. یعنې په دوه درې اړخو کې، هم په اقتصادي لحاظ نه، هم په کار پیدا کولو په خاطر باندې، هم د خیرات او د سوال نه خلاصېدلو، دا مملکت دا مثبت یو حرکت یو مثبت رول لري. بله صافی صاحب، د عوایدو سرچینې لکه نفت او ګاز د اوږد مهال لپاره څومره ګټورې تمامېدلی شي؟ ګورې په افغانستان کې که چېرته هغه جغرافي موقعیت ته وګورو، خصوصا کمی بیا هم زه دا ویلی شم چې په اکثره زموږ همسایه ملکونو کې دومره امکانات نشته لکه په افغانستان کې چې موجود دي، که هغه د نفت او ګاز دي، که هغه د اوبو ذخیرې دي یا د اوبو سیندونه دي زمونږ او ساس په داخل د افغانستان کې، که هغه د زراعت په برخه کې دی، که هغه چې اووه میلیارده مونږ واردات لرو، واردات راځي دلته، په دغه برخو کې
سرمایه گذاری او خصوصا د پدې برخه کې نه ټول د کډی باندې کار وشي سرمایه گذاران تشویق شي ورته او دوی راش په افغانستان کې سرمایه گذاری وکړي او خصوصا دا یو مثبت ګام دی او په ټول افغانستان په اقتصاد کې مهم رول ادا کوي. bale رازو دي ته دا چې په وایدو کې زیاتواله راځي هر ورځ دغه خبره کیږي چې په وایدو کې زیاتواله راغله خو د خلکو اقتصاد ته جګورو د خلکو اقتصاد ورځ تر بلې د ټټېدو یا د خرابېدو په حال کې روان دي. دغه څنګه یو مسله کېدلی شي؟ مهم همدا مسله ده ځکه چې افغانستان کې اوس مونږ ځوانان ګورو یا خلک ګورو هغه په همدې تشویش دي چې هغوی د اولاد لپاره خصوصا د تعلیم یافته قشر لپاره یا خصوصا د هغه خلکو لپاره چې هغوی باید په خپل مټو بازو ځان لپاره حلال روزي وګټي دوی په تشویش کې دي چې مونږ لپاره به کار پیدا نه شي او د وطن نه فرار کړي یا وطن نه وځي یا لکه پیسې پیدا کړي یا قاچاقي یا په هر طریقه باندې کوشش پدې کوي چې د مزدوري لپاره بیرون تلاشي کچیرته دغه اوایید خصوصا په دغه بټولو برخو کې چې یو منظم اقتصادي پلان غواړي چې په دې باندې موږ هر وخت دا وایو چې سکتور خصوصي خصوصا هغه خلک چې هغه تجربه کار دي او زمونږ اقتصاددانان چې هغه د خارجه نه اوسي د افغانستان د جغرافي موقعیت نه او د حالاتو نه او د امکاناتو نه خبر اوسي د په خوا کې هغه سکتوري وزارتونه کینو او د افغانستان لپاره یو په درې برخو کې یو لنډ مهاله یو من مهاله او یو اوږد مهاله په دې کې یو سم منظم اقتصادي پلان جوړ کړو او دې کې د خلکو لپاره د کار زمينه برابر شي چې خلک ډاډمن اوسي چې کنن ماته ما مخکې مرچ کنن ماته کار پیدا نشي یو مېش به صبر وکم دوه مېش شپږ مېش به صبر وکم ما لپاره به د کار زمينه برابر شي. نو دا ډېر مهم دي د افغانستان ټول لغه چې بیکاری زیاته شوې ده او بیکاری د مخنیوي لپاره خلق تحمل کولای شي صبر کولای شي خو کچیرته دوی لپاره مطمئن کار نه وسی نو بیا وسی لکه اوس موږ او تاسو ګورو په سر هاو کسان هر ورځ د افغانستان نه وزي د دې په ځای باندې چې ان شاء الله تعالی کدا اقتصادي پلان نو جوړ شي او خلکو ته اعلان شي سکتور خصوصي اماده ده په دې کې سرمایه گذاری او کې اکثره چې اوس هم زه په خارج کې سفر لرم د اکثره دوستانو سره کینو بحثونه کوو تجارانو سره اکثر سره چاغوی علاقه مند چې په دې حالات کې په افغانستان کې سرمایه گذاری وکړي او یو منظم پلان غواړي چې هغه لپاره د خپل هغه حقوقي لحاظ نه او د حمایوي لحاظ نه د ټولو لحاظونو هغه مطمئن چې په افغانستان کې سرمایه گذاری کوم نو سبا ما لپاره یو مشکل نه جوړیږي په دې کې امنیت کې ډاډمن دی ولې د سرمایه گذاری یو سیستم مطلق غواړي چې هغه باید امارات اسلامي جوړ کړي او رسمي اعلان کړي چې هر وزارت د دې اقتصادي پلان په مقابل کې د یو سرمایه گذار کا خارجي او کا داخلي وی مسولیت لري هغه ادا کړي او هغه خارجي او داخلي تجارانو سرمایه گذاران مطمئن افغانستان ته راشي چې دغه بیکاری چې زمونږ افغانستان وسره د فقر او بیکاری سره مخ ته نړیوال په باسونه کې چې په خپل وطن کې په دغه لپاره کار زمينه برابر شي. bale ک دغه وایت په سمته باندې مدیریت شي د خلکو د ژوند په بدلون کې څومره غیزمن تمامیدل شي مکمل زته سوال شم چې د افغانستان د ټول ولس زکه یواز دانه ده چې زمونږ اوایت په مادانو پورې تړلې یا په مادانو کې څومره سرمایه گذاری کیږي په زراعت کې هم دی په خوا کې مجبور سرمایه گذاری وشي په صنعت کې سرمایه گذاری کیږي په ډول ډیرو برخو کې سرمایه گذاری کیږي دا مستقیما زمونږ د ټول ولس د مملکت د ملت او خصوصا د هغه ځوانانو چې د وطن ورته اړتیا لري یا با استعداد خلک دي د دوی په ژوند کې یو مثبت حرکت پیدا کړي زمونږ ځوانان د افغانستان نه څنګه غواړي فقط کار غواړي او خوشاله په دې نه دي چې خارج ته لاړ شي $200 یا $500 د پر خپل استعداد توانمندي د هلته مصرف کې خپل مور او پلار وطن پریږدي او لاړ شي ولې بعض وخت مجبورتونه وسی که چیرته د دوی لپاره په خپل کور کې کار زمينه برابر شي هیڅ افغان بل نه شو هغه افغانان چې تللي چې یا په دې کمپونه کې تاسو ولیدل چې مظاهره کوي چې د وو اتمیش نه غوي بند پاتې دي یا چې په مملکتونو تر رسیدلی په هغه ځکه دوی مزدوري کوي هغه با استعداد تعلیم یافته خلک زمونږ هغه په داسې شاخه کارونو باندې مصروف دي چې هیڅ ځړی نه غواړي هغه باندې تعلیم باندې مصرف شوی دی هغه تعلیم یافته دی هغه باید بیرته راشي او علاقه مند چې افغانستان ته راشي او هلته خپل استعداد او توانمندي مصرف کړي همدغه سي سرمایه داران او سرمایه گذاران هم چې افغانستان تللی دي دوی هم بیرته راځي په افغانستان کې غواړي چې سرمایه گذاري وکړي او د خپل ملت او د خپل مملکت په مقابل کې هغه کم مسولیت لري هغه ادا کړي او خلکو لپاره کار زمينه برابر شي.
بالکل صافی صاحب، د اوږد مهال لپاره زموږ عایداتي سرچینې څومره دوام کولی شي، څومره بسنه کوي؟ دا ګوري د افغانستان معدن یا جغرافي موقعیت چې دینه موږ اکثر په پښپک برخو کې په دې باندې باس کو، کچیرته موږ غواړو چې د افغانستان اقتصاد په وره غول شي، دا په پسل هاو څه په پیړی پیړی دینه موږ استفاده کول شي، نړۍ دینه ام خپل استخراج او بعضی کمی طبي زیرمې چې هغه ختمی کړی دي او یو ټکنالوژي باندې ولاړ دي، موږ کولای شو چې د تناب مادنو کې په سلهاو یعنی د چا پیړی باندې ان شاء الله په افغانستان کې به دا ضرورت وي چې د خپل مادنو استفاده وکړو. په صنعت کې د افغانستان لپاره سرمایه گذاري هر کال کې په تیر حکومت کې و میلیارد واردات موږ لره ده، دا اوس تقریبا درې نیم راغلي دي کې کوله شي خط تغییر راشي په افغانستان کې سرمایه‌گذاري وشي. په زراعت برخه کې موږ تاسو ګورو چې وړه هر څه د خارج نه راځي، موږ ځمکې لرو چې هغه بندونه ورته جوړ شي، د اوبو نه استفاده وشي، انرژي ته جوړ شي، انرژي نه بیرته په زراعت کې ولګيږي، دا زموږ لپاره ډیر مهم دی چې په دې کې کار وشي. د پخوا کې د ترانزیت او ترانسپورت لارې چې موږ د افغانستان څنګه استفاده کول شي، آسیا معنی امیانه او آسیا جنوبي سره ونخلو، موږ شپږ مملکتونه شاوخوا لرو چې دوی د بسته ملکونو سره موږ نښلولی شو، د دنه څنګه منظمه استفاده وکړو. په دې کې مهمه ده د خدماتي کمپنۍ په افغانستان کې ډېرې مهمې دي. زه تاسو ته ویلی شم که چېرته موږ اکثره زه کله بحث کوم دوستانو سره که په افغانستان کې یو انټرنیشنل میدان جوړ شي په هغې کې د آسیا ټول پروازونه کښېني او دې ځای نه بېرته تقسیمېږي لکه دوبۍ په شکل، لکه نورو ملکونو چې هغوی جوړ کړي. زه درته وایم چې افغانستان کې به انشاءالله په ډېره کچه یو اقتصادي مهم لاسته راوړنې وشي، او دا د یو کالو سل کالو دا زموږ د نسل نسل لپاره بس ده چې دنه استفاده وکړو. صرف درې خبرې ډېرې مهمې دي: د جنګ ختمېدل، جنګ افغانستان کې ختم شي، او دغه ځوانان چې په جنگ کې مصرفېږي بېرته او د دوی ذهنونه مصرفېږي بېرته د افغانستان په سرمایه ګذارۍ کې مصرف شي، او فساد نه وسي، امن وسي. بس دغه درې خبرې دي، نور ولس نړیوال آماده دي چې په افغانستان کې سرمایه ګذاري وکړي. بالکل، څنګه تاسو هم په خپل خبره کې صافي سوي اشاره ورته وکړه، په ټوله کې په کومه برخه کې په دغه وای چې لاس راغلي، په کومه برخه کې باید دغه وایت مصرف شي، ولګي او پنګونه کې باید پرې وشي؟ مهمه دا خبره ده ځکه بودیجه هم د 401 کال اعلان شوله، او په هغې کې تقریبا چې 9.9 میلیارد زمونږ انکشافي بودیجه وه. نو زمونږ غوښتنه همدغه ده چې افغانستان اړتیا لري چې په انکشافي پروژو کې چې هغه صنعتي پارکونه جوړول دي، موږ پیشنهاد کړی چې باید موږ انرژي برق باید په خپله په تولید کړو په افغانستان کې، که هغه د زغالو وي، که د هغه د اوبو وي، چې موږ تر څو په خپل ملک کې برېښنا ونه لرو نشو کولی چې وارداتي برېښنا باندې تکیه وکړو او سرمایه ګذاران پرې تکیه وکړو. نو په دې برخو کې ډېر مهمې دي چې ډېر پروګرامه تعلیمي برخې دي، په عامه خدمات دي، په دې ټولو کې سړکونه دي، په دې ټولو کې خو مهمه د ټولو نه دا ده چې په هغه برخو کې د سرمایه ګذاري وشي چې د خلکو لپاره د کار زمینه برابر شي، د خلکو لپاره د سرمایه ګذاري زمینه برابر شي. په ډېرو برخو کې چې هغه اقتصادي رف لري او اقتصادي بحران نه موږ باسي، په دغه برخو کې ضروري ده چې دا سرمایه ګذاري وشي او یو ښه قوي اقتصاد د افغانستان لپاره ولرو. بله صافی صاحب، دغه عواید چې په روسیه کې دغه اسلامي امارات راټول کړي دي، دا څومره کولای شي په بودیجه کې چې کوم کسر راغلی و هغه راپور کړي؟ د بودیجې دا تقریبا زما په خیال 3.5 میلیارد او چې هغه کمبود موږ لرو ده، دا اسانه پوره کولای شي. تاسو ولیدل چې په تقریبا ما وزارت معدن 3 میاشتې اعلان کړی او ما دا ویل چې 3 میاشتې خو تقریبا په کار نه دی شوی، په دغه 3 میاشتو کې دوی دومره عواید لاسته راوړي. که چیرته منظم عواید ولرو او هغه خلک، هغه تجار دی، که هغه فابریکه دار دی، که هغه اشخاص یا هغه افراد دي چې مالیه ورکولو ته مسؤلیت لري چې باید مالیه ورکړي، که هغه دوکاندار او پیشه وران که هر څوک دي، که موږ چیرته منظمه او لږه مالیه په سیستم سره برابره چې فساد پکې نه وسي، د خپل ملک سره د خپل ملک مالیه ورکو، به حکومت ته مالیه ورکو، زه فکر کوم چې موږ به د کسر نه بیخي وځو، د کسر نه به هم زیاته مالیه راټولېږي. او خصوصا دغسې دغه کسر په تېر حکومت کې مو
چې هغه به کومکونه او قرضې به اخیستلې یا به د نورو خیراتي چاغوي لیکل چې چا به کومک کوو د خیرات په برخه کې یا د بشري مرستو هغې نه به مې یو څه کټ کول په دې بودجه کې به اچولې. ولې زه فکر کوم که چېرته همدغسې منظم روان دي او لږ تجارت رونق وکړي، سرمایه ګذاري نه رونق وکړي، خلک سرمایه ګذاري په معدنو کې وکړي، په صنعت کې وکړي، نو دغه بودیجه ډېره اسانه کولی شي. ځکه د افغانستان د نړۍ په سطحه بودیجه نه ده چې په ډېره غټه کچه باندې مونږ په سرمایه ګذاري کوو. د جنگ حالات ختم شوي دي چې په جنگ کې مونږ ډېره غټه د سرمایه د لاسه ورکوله مصرف هم لرو ده، صرف خدمات دي او خدماتو کې او امنیتي مسله چې امنیت باید ونیول شي، جنگ نه خلاص شي. نو په دې کې مونږ کولی شو چې په ډېر کمه بودیجه باندې د افغانستان پوره هغه ټول ضرورتونه پوره کړو او په اقتصادي برخه کې یو منظم قوي پلان ولرو. بالکل صفیز، زموږ د اقتصاد ټوله تکیه یوازې پر عوایدو باندې کېدای شي که نه نورو نړیوالو راکړو ورکړو ته هم اړتیا شته؟ مونږ خو تېرو حکومتونو کې ټوله تکیه تقریبا په دې اخر وخت کې مونږ د یو څه بودیجه د خپلو عوایدو نه پوره کوله. نور د 2002 نه د حامد کرزي د حکومت نیولې تر ډاکټر صاحب اشرف غنی پورې هغه صرف زمونږ اکثره تکیه په خارجي کومکونو باندې وه. ولې اوس چې دوی بودیجه خپل اعلان کړی ده که کم هم ده هم په خپلو عوایدو باندې پوره کړی ده او هغه یې کړي. که چېرته مونږ نړیوال ته هم ضرورت لرو په ډېرو برخو کې، په بعضې پروژو کې چې ډېرې غټې پروژې دي، آسیایي بانک دی که هغه نړیوال بانک دی که نور برخې دي، په هغې کې مونږ ضرورت لرو. ولې دومره بودیجه چې په افغانستان کې څومره مصرفېږي او د فساد پکې ونه شي نو دا غینه خه مثبت رول ورکولای شي. یعنی زه دا ویم چې ام په خپلو عوایدو ضرورت مطلق چې مونږ باید خود کفا شو. ما مخکې تقریبا دا خبره زه هر وخت کوم په 1903 کال کې هم ما دا شلم د دلوي چې حامد کرزي ته ما دا خبر کړو چې ما ورسره باسل مونږ تقریبا سل تجارانو مونږ کچیر ته مونږ ټوله تکیه په خارجي او مملکتونو باندې وکړو. کله چې دا غي مملکتونو منافع په افغانستان کې خلا دغه شي بند شي یا د لاسه ورکي یا نه غواړي چې نور کومک زموږ حکومتونه چپه شوي دي، هغه مې ټول ورته تشریح کړي دي. د نجیب د وخت نه نیولې تر ټول د حکومتونه مې ورته تشریح کړي. نو اوس هم مونږ باید تکیه ډېره په نړیوالو باندې ونه کړو، موقتي او لاس په نړیوالو باندې کړو چې په دې حالات کې د دې نه ووځو. ولې خصوصا په خپلو زیربناو باندې، په خپلو امکاناتو باندې، په خپلو عوایدو باندې، په خپلو استعدادونو باندې فکر وکړو تر څو پورې مونږ د نړیوالو پورې ونه نخلول شو، مونږ خیرات خور په نړۍ کې معرفي نشو او یو ښه عواید په خپل داخل د افغانستان کې لرو او د خپل د جغرافي موقعیت نه او امکانات نه کار او ګټه واخلو. بله صفی صاحب، تاسو په خپلو خبرو کې هم ورته اشاره وکړه که چیرې مونږ په بهرنیو تکیه ونه کړو نو څه کول پکار دي؟ څه مهمه ده، دا ډیره مهمه موضوع ده چې هیڅ وخت حکومت د زمونږ په ژوند باندې چې راغلی په تاریخ کې یا نور نړیوال هغه حکومتونه چې مونږ وګورو چې هغه ویتنام دی که هغه جاپان دی که هغه جرمني ده که هغه نور ملکونه دي هغه وګورو، نو په هغې کې چې هغوی د ډېر جنګونو نه وروسته همدغسې لکه افغانستان کې چې یو تغییر راغلی دی او د خپل سرمایه ګذارۍ او د اقتصادي پلان لپاره هغوی کار کړی دی، د دې بحرانونه وتلي چې نن په ښه اقتصاد لري، ښه که د خپلو ځوانانو لپاره د کار زمینه برابر شوه، هغه ملکونو ترقي کړې ده. نو په دغه حالاتو کې ضروري خبره ده چې مونږ په خپلو امکاناتو باندې فکر وکړو، د دې لپاره اقتصادي پلان جوړ کړو، قوم پرستي، سم پرستي، لسان پرستي د منځه ویسو او خپل مهم اقتصادي برنامه جوړ کړو چې هغه زه هر وخت دا وایم چې هغه قومندانانو چې 200 کسان به ورپسې ول او هغه د جنگ طرف ته وایسته وکول، هغه د وسراش په افغانستان کې د سرمایه ګذاري وکړي، هغه خلکو ته د کار زمینه برابر کړي. دغسې په ټولو برخو کې حکومت مسؤول ګڼل کېږي چې هغه د خپل ملت هغه کار کوي او که هغه سرمایه ګذاري کوي، که هغه په هره برخه کې سرمایه ګذاري کوي، دوی لپاره زمینه برابره کړي هغه ملک ابادیږي. او که یوازې دوی وایي چې حکومت وایي چې مونږ دا ملک اباده او هیڅ وخت یې نه دی آباد کړی، او تر څو چې حکومتونه پالیسیانې او سیستمونه جوړ نه کړي په هغې ملک کې خپل خلک کېدي که خارجي سرمایه ګذاري نه کوي، نو په دې لحاظ باندې د افغانستان دپاره اړینه ده چې د خپل اقتصادي پلان دپاره په افغانستان کې سیستم جوړ کړي او د خلک تشویق کړي چې خلک بیرون ته لاړ نه شي او خلک دا سرمایه خپلې چې وړي بېرته راشي په افغانستان کې چې یو ښکلی آباد افغانستان ولرو. صفی صاحب،
د اوایدو د لوړولو لپاره د اقتصادي کارپو په توګه باندې تاسو نظر څه دی؟ ګورې اواید ډیر مهم دي د افغانستان لپاره، په هغه کې په هر برخه کې اوس ما مخکې یو اشاره ورته ورکړه چې هر هغه افغان چې هغه یا تجار دی که هغه سرمایه گذار دی، هر څوک چې په افغانستان کې دی او مسؤلیت لري چې باید مالیه ورکړي، که هغه دوکاندار دی کار څوک دی، نو زما په نظر باندې د عوایدو لوړوالو لپاره دغه ټول مسؤلیت لرو چې باید خپل عواید یا خپل هغه محصول ټیکس باید خپل حکومت ته ورکړو، او دا لوړولو لپاره ډیره مهمه ده د افغانستان د عوایدو لپاره چې ټول منظم، چې یوازې په ګمرکاتو تکیه ونکړو، یوازې په سرمایه ګذاري یا په فابریکو تکیه ونکړو، یوازې په دوکاندارانو تکیه ونکړو، ټول عموما یو خام منظم پلان چې هغه د فساد پکې هیڅ وخت ونش کولای چې د فساد نه پکې کار واخیستل شي، او هغوی عواید خپل ورکي، عواید په خپله لوړیږي، او تر څو چې موږ خپل عواید داخلي عواید لوړ نه کړو، ملک بم حکومت بم د بل چا د لاس لاندې وي، حکومت بم محتاج وي نړیوالو ته، حکومت مم چې کله د نړیوالو کومکونه ختمیږي بیا لکه تیر حکومت چې په څو ورځو کې سقوط وکړه، دغسې به نور هم مشکلات ایجادېږي. نو د دې لپاره لازمه ده چې موږ ټول افغانان مثبت فکر د خپل افغانستان لپاره وکړو، او هر مسؤلیت که په کمه کچه دی که په لوړه کچه دی چې خپل عواید پورته کړو، او د دې لپاره وزارت مالیه او حکومت پلانونه جوړ کړي تر څو پورې پورته شي عواید. د افغانستان لپاره مهمه ده ځکه تجربه موږ وکړه، په لسهاو کلونو موږ تجربه وکړله، نړیوالو زموږ افغانستان ته کومکونه وکړل، په اقتصادي برخه کې زموږ مشکل حل نه کړل، بودیجه هر وخت د کسر سره مخ وه، یا بودیجه وا هغه منظمه مصرف نشوه، نو دغه په ټولو برخو کې یو څه مشکلات لرو. نو مهمه ده چې په خپل عوایدو پاک عواید ورکړو، او د خپل افغانستان په عامه مصرف شي، او په اقتصادي برخه کې مصرف شي. ډیر زیاته مننه صافی صاحب چې په بحث کې مور سره ګډون وکړه. مننه خو تاسو من عبدالجبار صافی او اقتصادي کارپو چې د اوایدو په برخه کې له موږ سره بحث وکړو. اوس هم د مال د میو استاد خبرونو دوام. د خبرونو دوام ته خرغلی د ملي دفاع وزیر بامیانو ته سفر کړی دی. مولوی محمد یعقوب دغه ولایت ته په سفر کې له دینی عالمانو او مخورو سره کتلی دي. د بامیان ولایت دینی عالمانو او مشرانو دغه سفر د اسلامي امارت او ولس ترمنځ د باور فضا رامنځته کولو په موخه یو غوره سفر یاد کړ. دغه دینی عالمانو او پوهانو له اسلامي امارت د خپل ملاتړ اعلان هم کړی دی. د ملي دفاع سرپرست وزیر په دغه سفر کې له هغو منصوبینو او مسؤلینو سره هم وکتل چې د لویو لارو د امنیت د ټینګښت لپاره په دندو بوخت دي. دا کونړ مستوفیت په تیر وو میاشتو کې 122 میلیون افغانۍ عواید راټول کړي. دا کونړ مستوفی مفتی محمد رحیم ندیم وای له عایداتي سرچینو د ښې ګټې اخیستنې او شفافیت ترڅنګ د عوایدو د نویو سرچینو موندلو هڅې پیل کړي دي. هغه وایي چې په غیر مالیتي عوایدو کې هم پام وړ لوړوالی راغلی دی. اخوا دغه ولایت ته د سیلانیانو ورتګ هم ډیر شوی، ویل کیږي چې له دې لارې په کونړ ولایت کې نور عواید هم ترلاسه کړي. د ډرونټې د برېښنا بند په کاري چارې پیلېږي چې ورسره سم په یاد برېښنا بند برېښنا هم درې ورځو لپاره پارچاووي. د جلال آباد ښار اوسیدونکي وایي ګرمي ډیره ده او خلک برېښنا ته اړتیا لري، خو مسؤلین وایي د برېښنا بند د اوبو کاسه د موسمي بارانونو او سیلابونو د راوتلو له امله ډکه شوې او په کاري ته اړتیا لري. د مسؤلینو په خبره چې اوبو د خوشي کېدو له امله به په سینه او کانال کې د اوبو سطحه له پخوا څو چنده لوړېږي او خلک باید له احتیاطه کار واخلي چې له ستونزو سره مخ نشي. اخوا کاروانګر لا وار له مخه د ځمکو د خړوبولو لپاره د اوبو د نشتون له ستونزو سره لاس او ګریوان دي، او ګڼو سیمو ته پر وخت اوبه پوره اوبه نه رسیږي، خو مسؤلین وایي که د بند کاسه پاکه نه شي د سیلابونو راوتل به ګڼې ستونزې پیدا کړي، ځکه یاد برېښنا کوټ کاسه په بشپړ ډول ډکه شوې ده. کابل کې له نوې ډهلی سره د دفاعي اړیکو ټینګښت ته چمتو دی، خو لومړی باید ډیپلوماتیکي اړیکې ټینګې شي. ملا یعقوب مجاهد همداراز له هند غوښتي چې کابل کې خپل سفارت فعال کړي او په خپله خاوره کې د افغانستان سفیر ته د فعالیت اجازه ورکړي. د چارو شنونکي بیا له هند سره د سیاسي او امنیتي اړیکو ټینګښت د افغانستان په ګټه یادوي او ټینګار لري چې دواړه هیوادونه باید د سیمې ګټې او حساسیتونو ته هم پام وکړي.
د ملي دفاع وزارت سرپرست ملا محمد یعقوب مجاهد له هندي رسنیو سره په یو تازه مرکه کې ویلي له هند سره دفاعي اړیکې غواړي، خو لومړی باید د کابل او نوې دهلی ترمنځ ډیپلوماتیکې اړیکې ټینګې شي. ملا یعقوب ویلي که د دواړو هیوادونو ترمنځ اړیکې عادي حالت ته راوګرځي، نو چمتو دي چې د روزنې په موخه افغان امنیتي ځواکونه هند ته واستوي. ملا یعقوب د هند له حکومت غوښتي چې کابل کې خپل تړل شوی سفارت بیرته پرانیزي او نوې دهلی کې د افغانستان سفیر ته د فعالیت اجازه ورکړل شي. با هند کې یکی از بازیګران مهم در سیاست او اقتصاد جهان امروزی هست، میخواهد رابطه حسنه داشته باشد. به تلاش های خود برای داشتن با سایر کشورها هم دوام میدهد. دولت هند هم با درک اهمیت افغانستان در سطح منطقه خواهان احیای مجدد روابط دیپلماتیک خود با افغانستان هست و امارت اسلامی افغانستان برای آنها وعده داده تا زمینه فعالیت دوباره آنها در افغانستان را فراهم میکنه و امید بر این است که انشاءالله رابطه افغانستان و هند در آینده نزدیک دوباره به شکل عادی، رسمی و نرمال برخواهد گشت. کاربوهان بیا له هند سره اړیکې د افغانستان په ګټه بولی او ټینګار لري چې دغه اړیکې باید د داسې متوازن سیاست پر مټ مدیریت شي باید چې په سیمه کې حساسیتونه راونه پاروي. د ښاغلي مولوی محمد یعقوب اخوند دا اقدام او دا وړاندیز چې له هندوستان سره به ډیپلوماتیکې اړیکې جوړې سي او بیا دفاعي، دا واقعا د ستایلو وړ ده. هندوستان افغانستان سره تاریخي اړیکې هم لري، یو دوست هیواد په توګه مې همیشه له افغانستان سره بله یوازې مرسته کړې ده او په سیمه کې یو تولیدي او صنعتي ستر هیواد هم ده. که چیرې بیا نو افغانستان وکړی سي چې مثلا یو بلانس سیاست او توازن سیاست ولري او داسې پالیسي ولري چې مثلا د نورو ګاونډیانو سره د تخریج باعث نه سي، خصوصا د پاکستان او د نورو هیوادو، بیا نو کېدای سي تر ډېره بریده پورې افغانستان ډېرې ستونزې حل شي، ځکه هندوستان او صنعتي او تولیدي هیواد څنګه چې ما وویلې، او بیا هغه هم ضرورت لري ترانزیت سیمې ته د افغانستان تر مرکزي آسیا پورې مثلا خپل سوداګري وغځوي. او باور دی چې افغانستان له نړیوالو رقابتونو وتلی او د کابل او نوې دهلي د سیاسي اړیکو د ټینګښت په صورت کې باید د سیمې او ټولو ګاونډیو هیوادونو ګټې هم په پام کې ونیول شي تر څو بیا افغانان د غلطو سیاستونو قرباني نشي. در اتخاذ با سیاست خارجی با هند باید توازن در نظر بگیره، منافع دو طرف و منافع کشورهای منطقه در نظر بگیره و الا افغانستان توانایی را نداره که در آینده یک پرداخت سنگین دیگری را در این مورد داشته باشه. د ملي دفاع سرپرست په خپل مرکه کې ویلي چې له هند او پاکستان دواړو سره ښې اړیکې غواړي او یو هیواد ته به هم دا وخت ورنکړي چې د افغانستان خاوره د یو بل پر ضد وکاروي. د جمهوریت له سقوط سره سم هند هم د نړۍ د نورو هیوادونو په څیر په کابل کې خپل سفارت وتاړه او اسلامي امارت سره یې ډیپلوماتیکې اړیکې پرې کړې، خو تازه یو پلاوی کابل ته راغلی و او د بهرنیو چارو وزارت سیاسي مرستیال او نورو چارواکو سره یې د دواړو هیوادونو د اړیکو پر سر خبرې کړي دي. د بهرنیو چارو وزارت سیاسي مرستیال د وزارتونو د ویاندویانو او فعالانو سره په ګډه ناسته کې د اوسني نظام د پایښت لپاره په کار کولو ټینګار کړی دی. یاد ناسته کې عباس ستانکزي د وزارتونو ویاندویانو ته سپارښتنه کړې چې په خپل کار سره دې د مغرضو او دښمنو کړیو د منفي تبلیغاتو مخنیوی وکړي. ستانکزي زیاته کړې چې په کور دننه او بهر یو څه ستونزې لري، خو وایي ټوله هڅه یې دا ده چې ستونزې په تدریجي توګه حل او ټولې نړۍ سره متوازنې اړیکې ولري. مونږ اقتصادي مشکل لرو، مونږ سیاسي لرو، مونږ اجتماعي لرو، مونږ په داخل کې هم مشکل لرو، په خارج کې هم مشکل لرو. نو دغه حساس وخت کې چې ملګري دې ته متوجه اوسي چې داسې خدای نخواسته له ډېر دغه نه نهسي چې سره خراب سي. زه پوهېږم ټول ملګري مخلص دي، مجاهدین دي، بعض وخت له ډېر اخلاص هم یو کار سره دغسي وغبېږي، خراب سي، او بعض وخت بیا له ډېر دښمنۍ نه هم دا کار دغه کېدلی سي. نو دې په خاطر چې دا موازنه وساتو، توازن وساتو، او دا ستاسې هلې ځلې چې د اسلامي امارات یو قوي پایا د تبلیغاتو نشرات دغه په ښه صورت سره، په مثبت صورت سره زمونږ اسلامي امارات په تقویه کې، په جوړولو کې هغه مثبت رول ولوبوي او مثبت خوا ته ولاړ سي. او هغه د تاسو ځوانانو وظیفه ده. دا وظیفه هر څوک نشي کولی. زه خپله شخصا نه سم کړم، دا یقیني درته وایم. زه خپله نه ټویټ لرم، نه فیسبوک لرم، هېڅ کې زه فعاله نه یم،
هیڅ نه لره. اگر که باز وخت د باب خلاف باندې به خو دا ټویټر او فیسبوکونه جوړېدل د باب لغبه کوم نه دی کړی کې دغه نه ګورم د نور ګورم خپل نه لره فعالیت کړه. نو دا یعنی زه دغه شی زه نسم کولی نسم کوی زه خپل عذر کوم زه نسم کوی او نه ورته رسېدګي کوم چار ورځې ټویټ خلاص کړم په دې کې مضمونونه لیکم او سلام نه لرم. خو تاسو چې لرئ موږ حوصله مندي در دا غټه خبره ده غټ کمال دی دا هر څوک نسي کولی دا تحریر هر څوک نسي کولی تاسو معلومه ډېر غټ غټ علما دي ښه تقریر کولی شي په مجلس کې خو تحریر دوه ګوتې نسي کولی او بیا داسې علما دي چې تحریر کولی شي بیا تقریر نسي کولی. نو دا یو هغه شی دی چې الله پاک تاسو ته دا کمال درکړی دی او په مختلفو عرصو کې هم کار کوئ. خدای دې وکړي چې دغه ستاسو هلې ځلې زموږ د نظام د تقویې په خاطر باندې په هغه باندې تمام سي. د مالی سرپرست وزیر د مزار درملو سوداګریز مرکز او د یو دولتي ملمستون د جوړېدو ډبره کې خدا په دغه پروژې کې 450 میلیون افغانۍ لګښت راځي او 4 میاشتې کې بشپړ شي. مسؤلینو ډاډ ښودلی چې د دغه مرکز جوړېدو سره به د زون په کچه د درمل پلورونکو شته ستونزې حل شي. بلخ کې د مزار هوټل پر ځای د دولتي میلمستون او درملو سوداګریز مرکز ډبره کې خودل شو. د مالی سرپرست وزیر هدایت الله بدری د یاد مرکز د بنسټ ډبره یې خودو مراسمو کې وویل په دغه مرکز 450 میلیون افغانۍ پانګونه کیږي او د دې پروژې پایل سره به غنو کسانو ته د کار زمينه برابر شي. دغه دی چې هغه په امارات دی سبا دوی ته دی هغه اخري نیټه 15 کال ته ان شاء الله او نور موږ غواړو چې دا چې پیروجې او دغه سي د ملت په ګټه شروع کو نور تجارانو نور سره سهمداري وکړي په ډیرو شرکتونو په ډیرو ځایونو کې ان شاء الله موږ دا پروګرام لرو چې خلک به کار ولوي او دغه د امارات یا د دولت اغه شاری پروژې راپورته شي او خلک وکاره دغه پروژه چې یو افغاني ساختماني شرکت ته ورکول شوی مسؤلین یې وایي دغه مارکیټ دوه برخې لري چې یو برخه د درملو سوداګریز لوی مرکز او بل برخه د مالی وزارت اړوند ملمستون دی چې په 3 میاشتو کې باید جوړېدو چارې بشپړې او ګټه اخیستنې ته وسپارل شي. قرارداد شده شراکت که در وزارت مالیه به مدت 1.5 سال تکمیل میشه. پروژه یک هتل میمانخانه دولتی و وزارت مالیه میباشه. دیگه مقدار مارکیت 360 دوکان مارکیت دوایی است. په همدې حال د بلخ عام روغتیا رئیس ډاکټر نجیب الله توانا د درملو لوی سوداګریز مرکز د جوړېدو څخه هرکلای کوي او وایي چې د درملو سوداګریزو مرکزونو زیاتوالی د سالم رقابت منځته راتلو لامل ګرځي. مارکیټ زیات شوه ایجا رقابت به وجود مه. رقابت سالم باعث ایجاد انگیزه و خلاقیت میشه. خود این همی انگیزه و خلاقیت سبب پیشرفت و نوآوری میشه. یعنی ما خوش هستیم که 3 مارکت داشتیم، 4 مارکت شوه، از این هم اضافه تر شوه. یکی یک نرخ ارزان میشه، نرخ‌های دوکانا، این برای متشبثین کمک کننده است و دیگه ای که اینا میتونه اونمو خود عیار بسازه به نرم استانداردهایی که وزارت صحت عامه و همچنان ریاست دوا و غذا برایشان داده. دا په داسې حال کې دا چې په هیواد کې د اسلامي امارت له واکمنېدو وروسته په شمال کې دا څلورمه لویه ملي پروژه ده چې د جوړېدو چارې پیلېږي او پکې زرګونه کسانو ته د کار زمینه برابرېږي. روح الله روحانی، شمشاد نیوز، مزار شریف ښار. د درملیزو خدمتونو اتحادیې هغه اندېښنې او ګونګوسې رد کړې چې ګواکې مارکیټ د درملو له کمښت سره مخ دی. د درملتونونو اتحادیه او تولیدي شرکتونه وایي مارکیټ کې کافي اندازه درمل لري او هیڅکله به کمبود ونه کړي. دوی وایي په هیواد کې دننه 250 میلیونه ډالرو په ارزښت د درملو د تولید برخه کې پانګونه شوې او کولی شي د افغانستان اړتیا پوره کړي. د افغانستان د درملیزو خدمتونو اتحادیه او تولیدي شرکتونه وایي په مارکیټ کې په کافي اندازه درمل لري او هغه اوازې بیا اساسه دي چې ګوندې افغانستان د درملو له کمښت سره مخ دی. چونکې لارې تړلې نه دي، واردات کیږي. هغه کورونایي حالت چې کوم ترانسپورټي لارې ټولې تړلې وي، که زمینی وي که هوایي، په هغه وخت کې هم درمل کم نه شول. نو اوس به څنګه کم شي؟
درسته د قیمتونو تغییر کړی، اما قیمتونه په ټوله کې په بینالمللي سطح باندې، نه تنها افغانستان، کاغه آسیا ده، کاغه اروپا ده، کاغه امریکا مارکیټونه دي، هلته په ټوله کې د درملو خام مواد له اووه څلوېښت نه تر اووه پنځوس سلنه پورې قیمتونه تغییر کړی ده. د گاګړ په خبره په هیواد دن درمالو د تولید په برخه کې دوه سوه پنځوس میلیونه ډالر پانګونه شوې او کورنۍ شرکتونه دا مهال د پنځلس سلنه درمالو تولید ظرفیت لري. د ده په خبره کې په داخلي درمالو تکیه زیاته او د قاچاق مخه ونیول شي، کولای شي له وارداتو پرته د اړتیا وړ درمل تولید کړي. قاچاق افغانستان ته په غټه پیمانه را روان ده، نو کله چې دلته مسؤلین د امور کوشش وکړي د قاچاق مخه ونیسي او یا هم وغواړي چې هغه کسان چې واردات کوي یا هویت د اکثرو معلوم نه ده، بې هویته خلک قاچاق کوي، مګرم کله چې د هغو مخه نیول کېږي بیا مارکیټ کې غوغا راپورته کېږي. نو مونږ د دې مسلې نه حمایت کوو، قاچاق مخه دې ونیول سي، په قانوني ډول د افغانستان ته واردات وسي او د داخلي تولید د حمایت وسي، په مارکیټ کې به هیڅ نه و، نه به کمبود راشي او نه به وي. افغانستان ته د درملو واردونکو شرکتونو مسؤلین وایي د واردات برخه کې یو لړستون زیشته، خو په خبره د دوی واردات په عادي ډول روان دي. اوس هم فقط موږ په د پړاوونو کې مشکلات لرو، مثلا د دوا په انتقال کې مشکل دی، د پیسو په انتقال کې مشکل دی، د دوا کمبود په خام موجود نه او الحمدلله اوس هم نشته. د سیمې په کچه باندې د خصوصا د کابل او د افغانستان مارکیټ ډیر مجهز دی، ځکه دلته د ډیرو هیوادونو د خلاص مارکیټ په توګه باندې ډیرو هیوادونو توکي راځي او الحمدلله زموږ سوداګر ښه پراخ روابط لري. د افغانستان د درملو روغتیایي متشبثینو دا ناسبه داسې مهال ده چې لیوي میاشتې راهیسې کابل کې د درملو ځینې پلورونکي شکایتونه لري چې مارکیټ د درملو له کمښت سره مخ دی. د زابل ځوانان د بیکاری د لمنځه وړلو او کار غوښتنه لري. سلګونه زابلي ځوانانو په یوه غونډه کې له حکومت غوښتنه وکړه چې ځوانانو ته د کاري فرصتونه برابر کړي. د زابل ځای مسؤلینو د ځوانانو اندېښنې او غوښتنې پر ځای وبللې او ډاډ یې ورکړ چې د بیکاری لمنځه وړل ورته لومړیتوب لري. زابل هغه ولایت چې د هیواد په سویلي او ځکې له وروسته پاتو سیمو بلل کېږي، اوسېدونکي یې تېرو دوه لسیزو کې پرله پسې جګړو ځپلي. زابلی ځوانان وایي بیکاری زوروي او هر ورځ د بیروزګار ځوانانو شمیر په زیاتېدو ده. سلګونه ځوانان چې د حکومت له لورې د هڅونې په موخه د ستاینې غونډې ته رابلل شوي وو، له حکومت نه یې د کار غوښتنه وکړه. سبا بل ورځ به دوی شاوخوا درې سوه د ښوونکو بستونه د آزاد رقابت له لارې اعلان ته سپاري او په دې کې به زموږ په مرکز او ولسوالیو کې ټول لوستې ځوانان د ښوونکو محترم وي مقدسو وظیفو ته مقرریږي او دوی به د دې وطن لپاره خدمت کوي. په دې برخه کې موږ له دوی څخه ځانګړې مننه کوو. ږغ مو د پر نورو ادارو رئیسانو باندې مسؤلینو باندې هغه څوک سي د پردو تر شا خلک مقرروي، هغوی دې هم د ده په څېر جرات وکړي. موږ ډېر وغواړي، طرحه دې راڅخه وغواړي، پلان دې راڅخه وغواړي او بستونه دې اعلان کړي تر څو هلته هم د خپل لیاقت او وړتیا په اساس ځوانان مقرر سي. اول خو د سرحدونو او قبایلو چارو د ریاست ته قدرمن رئیس صاحب څخه مننه. نور که څه نه وي، یوازې چې دا فکرونه سره بیان سي، کیدای سي زموږ په فکر کې داسې څه وي چې د رئیس صاحب وفات سي او هغه خبره تر مسؤلینو ورسوي، یا د دوی په خبرو کې داسې څه وي چې موږ یې زده کړو او هغه د ځوانان خصوصا د نوي قشر کسان هغه په ځان کې په هغه برخه کې اصلاح راولي. د ځوانانو د هڅونې په نوم یا د غونډه کې دولتي مسولینو هم د خلکو ستونزې، اندېښنې او نیوکې پر ځای بولي او ډاډ ورکوي چې د شته ستونزو د حل هڅې یې له لومړیتوبونو دي. نن دا مبارزه د دې په خاطر وسې چوکي و، نن دا مبارزه د دې په خاطر وسې قربان ځای کوي، نن دا مبارزه د دې په خاطر وسې قومیان ځای کوي، نن دا مبارزه د دې په خاطر وسې هغه مشتبه مزي و چرچي و. دې هم مشترو ته جواب نه وایو، هر څوک په خپل نوبت باندې بار د ځوانانو د غشتنو ته جواب نه وایي. هر کم مسؤل چې و چې دا په دې د ځوانانو د کار کولو صلاحیت درلوده هغه وسته د دې مشترو ته جواب وایي. په ټوله کې نیوکه دا ده چې د وزګارتیا ستونزه له تیرو دوه لسیزو راهیسې موجوده ده او د افغانستان لپاره د نړیوالو له زیاتو مرستو سره سره هم ځوانانو ته د اوږدمهاله کارموندنې بنسټیزې چارې نه دي ترسره شوي او همدا لامل ده چې هره ورځ سلګونه ځوانان په قاچاقي لارو ګاونډیو هیوادونو ته د کار لپاره ځي.
ننګرهار کې یو شمیر هغه کاریزونه وچوي چې سلګونه جریب ځمکې به یې خړوبولې. ولسې خلک وایي کروندې له وچکالۍ سره مخ دي او د تیلو وس نه لري چې له ساګانو پرې اوبه راوباسي. په همدې حال د ننګرهار د سندیزې حوزې مسؤلین وایي په ټولو ولسوالیو کې د کانالونو او کاریزونو سروې شوې او ځینو سیمو کې یې عملاً چارې پیل شوې دي. ننګرهار کې د ګڼو سیمو خلک له کلونو د کاریزونو له اوبو د ځمکو د خړوبولو او د ژوند د نورو اړتیاو لپاره ګټه اخلي، خو په دې وروستیو کې د وچکالۍ له امله ګڼو ولسوالیو کې هغه کاریزونه وچ شوي او یا هم په وچېدو دي چې وړاندې سلګونه جریب ځمکې خړوبولې. دا په بټي کوټ کې له لسګونه کاریزونو یو دی چې اوس وچ شوی او بزګران او د سیمې خلک یې له ستونزو سره مخ کړي دي. په دې کاریز باندې مخکې تقریبا چې 2000 جریب ځمکه خړوبېده او تقریبا چې 300 فامیلونو استفاده کوله. اوس دا حالت دی چې بس دا پخپله ګوري دلی د سترګو لیدلی حال دی چې شاخونه مو چې دواړه کاریزونه وچ شو او ونې مو چې شوي او پسونه وسوځېده غنم وسوځېده. کاریز باندې زموږ ډېر ښه کار جوړ او دا وطن زموږ ډېر ښه سره آباد و. دا کاریز چې اوبه ولري نو موږ په درې لختو کې دا نه شو ټینګولې. دا وطن تاسو پخپله وګورئ، دا بوټي وګورئ، دا سره غنم وګورئ چې پټو کې ولاړ دي. تقریبا یو کال څه د پاسه کېږي چې موږ باندې دا وچکالي راغلې ده. نو د تاسې نه هم خوښ دا دی چې زموږ مشکل د لوړو مقاماتو د امارت ته ورسوو چې زموږ سره همکاري په دې کې وشي. د یادې سیمې اوسیدونکي وایي په کاریز سیمه آباده وه، غلې دانې د کور وې او د سیمې سبزیجات یې د هېواد له ولایتونو سربیره کوزې پښتونخوا او پاکستان ته هم صادرېدل. دا یو څلوېښت کویان دي. دینه به موږ 2500 تقریبا 2500 جریب ځمکه وب کوله، خړوبېده، رومیان یې کول، بانجان یې کول، ترکاریان یې کولې، پیازونه کېده، هر څه په بازار راتلو، بازار کې به خرڅېده. زموږ یو کاریز و، ډېر ښکلی او آباد کاریز و چې دې کې به زموږ باغونه کېدل، زموږ هندواڼې کېدې، زموږ ټماټر او سبزیان یو نور ولسوالیو له موږ لېږل، حتی پاکستان له تللي دي زموږ پیازونه او ټماټر، نور ولسوالیو له ولایتونو له تللي دي. اوس موږ د یو ټماټر په ارمان مانی یو او مخکې به زموږ دا وطن کې ډېر ښایسته فصل کېدو، پیاز به کېدو، غنم به کېدو، خدونه به مال له کرلو، پنبې به ولاړې وي، خلک به لګیا او د خصو کمیا نه وه. او اوس دا لختیا هم سیلا وړې او کاریز هم وچ شوی دی او اوس د سکل اوبه هم نشته. د ننګرهار د سندیزې حوزې مسؤلین وایي چې د دې ولایت په ټولو ولسوالیو کې د کانالونو او د کاریزونو سروې شوې او په ځینو ولسوالیو کې د کاریزونو او کانالونو صفا کاری جریان لري. په ټولو ولسوالیو کې 411 کانالونه او 201 کاریزونه سروې شوي. د اکثریت کانالونو او کاریزونو فکري په مختلفو ولسوالیو کې د مختلفو برنامو له لارې جریان لري. تقریبا په ننګرهار کې په ټولو ولسوالیو د جملې نه په ولسوالیو کې فلحال عملي کار جریان لري. د بټي کوټ په ولسوالۍ کې، همدارنګه د نازیانو په ولسوالۍ کې، د اچین په ولسوالۍ کې، د ایسارک په ولسوالۍ کې او د شیرزاد په ولسوالۍ کې او په راتلونکي ورځو کې انشاءالله په ټول ننګرهار کې به دا پروسه مخ په وړاندې لاړ شي. دا په داسې حال کې ده چې ګڼو ولایتونو کې بزګران له وچکالۍ شکایت کوي او ډیری کروندګر د تیلو په زور له لویو ساګانو نه خپلو ځمکو ته اوبه راوباسي. خو د افغانستان د سیندونو روانې اوبه ګاونډي هیواد پاکستان ته روانې دي او د مهار لپاره کار نه دی شوی. خبری ټولګه مو باندې غزای پای ته رسیدي. تر بیا مو سلام شه.